سلام علیکم زه مسافر لا افغان ټیک په مله واسطه څه په چوپړ کې حاضر یم راځي نه په دې خبرې وکړو چې څنګه کولای شو چې دی ایچ ٹی ایم ایل زده کړو نو ویډیو شو کول نه اوله کې هغه ملګري کوم چې زموږ فیسبوک صفحې او یوټیوب کې د نوي راغلي دي زموږ یوټیوب چینل کې سبسکرایب کړي او د فیسبوک باندې خوښ کړي ایچ ٹی ایم ایل سل بار استعمال کی ایچ ٹی ایم ایل په واسطه باندې موږ ویب پیجز جوړوي ایچ ٹی ایم ایل یو مارک اپ لینگویج دی دس از ناٹ کمپلیٹ لینگویج ایچ ٹی ایم ایل اسٹینڈ فار ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ اور ایچ ٹی ایم ایل کی وہ ٹیگ اس اور ٹیگ فقط مکتا کہ مجھے اس میں کنٹینٹ کی اس میں ڈیٹا کا ہاں مکتا ویب پیجز کی حکام ہے څه مطلب دی مخکې مې چې ویلې مارک اپ لینگویج دی ټیکس څخه کار اخلي فار ایگزامپل یو ټیک دی مثلا پی مساوي دی د پاراګراف سره نو څنګه موږ دا کولی شو چې دا موږ ولیکو نو اول به مو سټارټ ایبل بریکټ شروع کړو او بیا به اینڈ بریکټ شروع کړو همدغه سي هر کله چې موږ کوم ټیګ اوپن کوو یا ایشو کوو د هغه لپاره موږ سره کلوز ټیګ هم شته د هغې په منځ کې موږ خپل کنټیکټ لیکلی شو خپل ډیټا لیکلی شو او د ټولو ته موږ ایچ ټی ایم ایل ایلیمنټ وایو ایچ ټی ایم ایل کې څه ضروري دي موږ لپاره باید موږ اول لپاره روټ ټیګ موږ واچو ایچ ټی ایم ایل اب نظر بارے میں کلوز ٹیگ ہم استعمال بیا دوہم کا ضرور دی ہیڈر ہیڈر لپارا سٹارٹ ٹیگ اور کلوزنگ ٹیگ سنگ میں تاسو چھ مخ کی ویری چھ دیر زیاد وقت مونتا سٹارٹ اور کلوز ٹیگ پکاری بازی آدھا سی ٹیگ ہونے دی چھ کہ میں آف سیلف کلوز دی اگل پارا مونتا ضرور دیش تیر چاہے پارا مونتا کلوز ٹیگ ہوا چھو نکو ہیڈر کی دی اگل درنہ مون ٹائٹل ہم لے کیوش چھ دیر لیکن لے پارا تشریح لے پارا مونتا بوری ٹیگ پکار دی بوری ٹیگ لے پارا ہم موږ باید اول یو سٹارټ ټیګ واچو او پاس باندې موږ موږ یو کلوزینګ ټیګ نو ایچ ټی ایم ایل دا پرکورشن دې مارفتو نه هیله کوم چې دا ویډیو بس تاسو په خوښي